یو انسان د قدر اندازه کله بول غواړي نو دا غره دشمن بدل کله کله د کلي په خوا کې بایدو والا خوا د باران په اوبو کلي ته راننوسي نو خلک د خپلې یارې خوړ د کلي نه بار نه وباسي د طوفان د درېدو انتظار کوي د مرګ نه مخکې مخکې ته توبه وباسه او الله تعالی تا له جنت درکړي که نه یو ځل خونه په لاس را کوئ بم جون دی څه شو هلک څه شو هلک ما ده حسن پنشه کومه